نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. صدق الله العظيم. محترم سلسلة علي نقشبندي سر تعلق لرون کو سالکین و حضرات و اللہ تعالیٰ پا محبت کی راوڑ شوی ساکرین و اللہ تبارک و تعالیٰ لی زمانگ استاسو دا ذکر او دا حاضری پا خبال عالی دربار کی قبول و منظور او فرمائی. اللہ تعالیٰ دی ممتاز تا ہمیشہ دی پار دا ذکر کول توفیق نصیب کی. اللہ تبارک و تعالیٰ ذات هغه د مؤمنانو دوست دی. الله ولی الذین آمنوا، الله تعالی ذات دوست د مؤمنانو دی، او د الله تعالی د ذات نه ښه دوستي هغه د بل چا نشته. د الله تعالی ذات سره چې دوستي چا وکړه، الله تعالی چا خپل کړو، نو الله به دغه انسان خپل کړي. الله تعالی هغه دوستي کوونکی ذات دی چې الله پاک فرمایي چې څوک ماته یولیش رانږدې کېږي، نو زه ورته دوه لیش ته رانږدې کېږم، او چې څوک ماته یو لاس رانږدې کېږي، نو زه ورته دوه لاس رانږدې کېږم، او چې څوک ما طرف ته را روان شي، د الله جل جلاله ذات د رضا دپاره قدم اوچتوي، الله تعالی سره تعلق جوړولو دپاره قدم اوچتوي، الله تعالی راضي کولو کوشش کوي، د الله په در کې د خپلو ګناهونو معافي غواړي، او د الله په در کې توبه وباسي، او د الله تبارک و تعالی سره صلح او جوړه کوي. نو الله تعالی فرمایي چې څوک ما طرف ته را روان شي، نو زه د طرف ته په منډه ورځم. د الله تعالی ذات داسې کریم ذات دی چې ته به لږ کوشش کوې، لږ کوشش چې انسان وکړي، نو د الله طرف ډیر زیات انوارات او ډیر زیات برکتونه، او د الله تعالی محبت هغه ډیر زیات دی د انسان د کوشش نه. د الله تعالی کرم دومره زیات دی چې ته یو نیکي کنو، الله تعالی پرې د لسو نیکیو اجر درکوي، الله تعالی پرې د اووه سو نیکیو اجر درکوي. په اخلاص سره چې انسان یو ځل په صدق دل سره د الله په در کې په خپلو ګناهونو باندې پیمانه شي، د الله تعالی ذات داسې کریم ذات دی، داسې مهربان ذات دی چې دغه ګناهګار انسان الله تعالی خپل محبوب جوړ کړي. دغه ګناهګار انسان الله تعالی ورسره مینه کوي، الله خپل محبوب جوړ کړي. نو الله تعالی دې موږ و تاسو ته په خپلو ګناهونو باندې د صدقې دل سره همیشه دپاره په استقامت سره د توبې توفیق نصیب کړي. او الله تعالی ذات په آسمانونو کې جشن وي، جشن فرشتې خوشحاله وي، یو بل نه تپوس کوي چې دا څه چل دی. دا یو فلانی کس د خپل رب سره جوړه او صلح کړې ده چې څوک په خپلو ګناهونو باندې پیمانه شي، په خپلو د خپل رب په نافرمانۍ باندې پیمانه شي، او خپل رب طرف ته راشي، نو الله تبارک و تعالی ذات مخې ته چې څوک د خدای د هیرې نه اجاړي. او حدیث مبارک دی چې من بکا من خشیت الله، څوک چې د خدای د یارې نه اجاړي، الله د یارې نه چې چا اجاړل په خپله ګناه باندې اجاړل، او خپل ځان ورته هغه ګناهګار الله تعالی ته یې پیش کړو، الله نه یې په خپلو ګناهونو باندې بخښنه وغوښته، نو حرم الله علیه النار، نو الله تعالی په دغه انسان باندې اور د دوزخ حرام کړي. الله داسې کریم ذات، او د دوزخ اور حدیث مبارک کې راځي چې د دنیا د اور نه او یا ګناه زیات دی، یو او یا ګناه زیات دی. دا دنیا دا اور دا د دوزخ دا اور یو او یا یمه حصه ده، 71مه حصه ده د دنیا دا اور. او حدیث مبارک کې راځي که دا دوزخ دا اور نه یو ذره د دوزخ دا اور نه دا په مشرق کې کیښودی شوه،
او په مغرب کې انسان ولاړ وینو د دې یو ذری په وجه به د مغرب د انسان اوسوځي د دوزخ اور داسې دی. الله دې موږ تاسو ټول وساتي. د دنیا اور او د دوزخ د اور دا فرق دی چې د دنیا اور هغه په اوبو باندې مړ کیږي او د دوزخ د اور چې کوم دی نو دا د مؤمن بنده د سترګې په اوښکه باندې مړ کیږي. چې څوک د الله په درک کې او اوښکه توی کړي نو دا دغه انسان دپاره الله د دوزخ اور مړ کړي او د دوزخ اور د مؤمن بنده په نور باندې یخیږي. د مؤمن بنده په نور باندې د ایمان په نور باندې یخیږي. حدیث مبارک کې راځي چې کله په پل صراط باندې خلک تیریږي نو د دوزخ به آواز کوي چې اے مؤمنه زر تیریږه دا ستا د ایمان د نور د وجه نه زما هغه اور یخ دی. ستا د ایمان د نور د وجه نه زما اور یخ دی. الله تبارک وتعالی دې موږ او تاسو ته د خپل ذات سره تعلق مضبوط نصیب کړي. الله تعالی دې موږ تاسو ته خپل قرب نصیب کړي. الله تعالی دې موږ تاسو خپل ځان ته نږدې کړي. الله تعالی دوست دی د مؤمنانو. والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت او د کافرانو دوستان هغه شیطانان دي. شیاطین دا د کافرانو ملګري دي او د شیاطینو ځای جهنم دی او دوزخ دی او د کافرانو ځای هم جهنم او دوزخ دی. مؤمن منده دپاره الله تعالی جهنم نه دی تیار کړی. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې زه تاسو بچ کوم د دوزخ د اور نه، تاسو راکاږم د دوزخ د اور نه. زما مثال داسې دی، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې یو سړی اور بل کړی وي او دغه اور مخې ته ولاړ وي، دا پتنګان او دا سیزونه راځي پکې پریوځي او دی تېنه شړي، دی کوشش کوي چې دا پکې پریونوځي. وایي زه تاسو راکاږم د اور د دوزخ نه، تاسو اور طرف ته ورځئ په خپلو ګناهونو سره. الله تعالی دې موږ تاسو ته کامله اصلاح نصیب کړي. الله دې همیشه دپاره موږ تاسو ته د ذکر توفیق نصیب کړي. الله دې موږ تاسو عبادات درست کړي. الله دې موږ تاسو عبادات او فرائض برابر کړي او چې فرائض مو برابر شو نو الله تعالی به د هغې نه پس موږ تاسو ته د سنتو توفیق نصیب کړي انشاءالله. کوم انسان چې د مستحباتو خیال ساتي، د سنتو خیال ساتي، نو د دغه انسان فرائض به برابر وي. چې څوک په فرائضو کې کوتاهي کوي نو ده ته به د سنت هم توفیق نه ملاویږي. او چې د کوم انسان سنت او فرائض برابر شول، د چا چې دی دور کې سنت او فرائض برابر دي، دا د الله دوست دی او د الله ولی دی. الله دې موږ تاسو ته خپله دوستي، خپل ولایت نصیب کړي. د ګناهونو د مجالسو نه، د ګناه د اډو نه، د ګناه د آلاتو نه، د مختلفو فتنو نه، د موبایلو د فتنو نه او د مختلفو فتنو نه دي الله تعالی موږ او تاسو ټول محفوظ او ساتي. پابندۍ سره او استقامت سره دې الله تعالی موږ تاسو ته د ذکر او د معمولاتو او د منځونو د ټولو توفیق نصیب کړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمين.